ده بچیا دا ګیر چا پیر چې دا واړو پښو دا لوی لوی لکان او جنکه دا وی دا ما خو پښو دا ما تر لوی یم پښو بیا خو وای بیا خو مبارک شه ډیر ډیر او په خو نمبر پښو دي کنه نو سونه به خوشاله مور او پلار به سونه خوشاله یغي به په خپل سمره خوشاله ولی زه خو نور نه پوهیږم خو بابا دې راته وی چې دا بورډ امتحانونه وشو او واړه لکانو جنکه پاشو پخخه نمبرو نو دا هر ستا ستا پته شته چې ولې دونه پخ نمبرو پاشو دا براته سوکو وي یا بیا مهنت په وجا دا مهنت په وجا چې مهنت کوي بچي نو هغه انسان همیشه سر خورو یا چر په دنیا کې نه پاتې کیږي هر سړی چې مهنت کوي او بیا ماشومان چې د سکول سبق وای سبق یادی خلک لوبم کوي او خلک کالجونو تمزي خلک سکولونو تمزي خو بچی د سکول دا سبق دا نن سبا خو سبقونه دومره ګران دي تاسو ته څه پته ده چې پلاران هم پیسونه سونه پیسې ورکوي او بیا چې دا دونه غټې غټې من من بوجې دا کتابونه رابستې م را په مخه کړي نو چې دې کې دې سبقونه نه یادوي او شپه ورځ په ځان نه یو کوي او محنت نه کوي نو خو شاته به وروستو پاتې شي فیل به شي که نه نو د هغه خو جون لاړو تباه شو هغه کال یې لاړو ضایع شو پوهیږې که نه تاسو خو ماشومان یې چې تاسو خدای مکه فیل شي خو هغه کال به هم لاړ شي ضایع شي بیا به په هغه کې لاس کې ناست یې څه خلک داسې چې وایي چې زموږ دا کار ډېر دی نه شي یادول نه شي یادول چې مونږ هغه شروع کړو لږ لږ در وځ یادول نو مونږ ته هغه چې داسې خو هغه مونږ ته نه لږ کېږي بلکل بچي چې ګوره څه دی لا په سکول کې مس در کې یا استاذ در کې یا استاذ در کې هغه لږ لږ هم تاسو یادوي یو ګنټه دوه سبق ته کینه یادوي نو تاسو به عادت جوړ شي چرې به څوک نه فیل کېږي او ډیر خلک داسې ماشومان شته نو زه وایم دا هغه ماشومان دي چې مور او پلار وله توجه نه ورکوي پروې نه ساتي ټوله ورځ کمپیوټر ته ناست دي یې موبایل سپیړه غوږ ته نیولې یو ملګري ته بل م یې لکانو د دې نه څه مطلب یې جینکو د دې نه څه مطلب دغې خپلو کتابونو ته کینه محنت وکې چې په خو نمبرو پاشي نو ډېر وایي چې ځان نقل دی خدای لري د چانه به نقل وکړو نو چې نقل ته تاسو وایي چې د چانه به نقل وکړو او که په هغې وخت کې تاسو ته د نقل موقع ملو نه شوه نو بیا به څه کوې نقل موقع چاته ملو نه شو خو بس دکسې به ګوګوشتو ناست یې که نه بیا به سپینې پاڼې ورکوي بیا به څه کوي نو بچی د نقل لا اړو توجه ورکول پکار نه دی د نقل طرف ته اړو سوچ پکار نه دی نقل خو نالایقه بنده کوي او نالایقه بنده خو په نقل به اخوا دي غوا پاس شي په سبنه سبو نمبر خو نه پاس کیږي جی چې څوک نقل کوي وایي چې بیا بل کلاس ته پایک به هم ولسه نه ورځي په هغې کې به هم ولسه نه ورځي او بچی چې کوم بنده نقل کوي که هغه هلک دی که هغه جینۍ ده سبا څه قسمه نوکرې ته وځي لوی شي پیغلې شي نوکرو ته وځي که نه هلکان هم وځي جینکو کیم وځي چې ټول سبق پوره کړي نو بیا په هېڅ نه پوهېږي نو چې سبا ته څه انټرویو کوي یا په څه مقابلې په امتحان کې کېږي نو په ټکې هم نه پوهېږي نو د دې نه ښه دا ده چې خپل محنت وکړو د خپل ځان نه خوله وباسو وی یوه لخوره د ځان غوښې نو وی بیا وخوره د ښکار غوښې نو مطلب یې دا دی بچی د دې متل چې اول د ځان نه خوله وباسه خو چې د محنت دې وکړو ځان دې ستړی کړو د ځان نه دې خوله وښکله نو ستا اکه خوله وه هغه محنت او د ستړی به دې یو ورځ رنګ راوړي جی یا بی بی سخا لگ داسی یا سکاریت کیو سو پری دیزه دا بچان پر نکل کیو کو خو سبا خو باغی نکلو کی خوچی بیا امخ کی اغی پر زندگی کی بیا چرتکی نو امخ کی اغی سر بیا اغی مرگرم نئی کنا نو بچی دک خو طول خبره ده کنه دک خو ده دی سوچ کم زوری ده سویم چه پلارانو لزور پکار ده پا لکان الکان خو ده مور نه چرم نیاریگی یا بی بی پلارانو نیاریگی چه پلاران پی دندرالی او غصه و تکی چه پاس الکا کتاب راوال ده امتیانو نروزی ده پا جینکوم چه ده امتیانو نروزی شی نو زویم مندو لنه ده پکار لگ ناکام دیو کی چه ده دی ده سکول پر چی ده ده کالج پر چی ده ورگه دیستر لگ ناکامو کو چه دی سبب
سبق ووی سبق یاد کی چې ګوره په دې کور کې یو ولې کم پاشي یو جینه پاشي نو هغه مور او پلار ټول خاندان یې خوشاله یا بیبی جی ما ټول په نقل نه کړم را شي کړو خبره ده بچیا نقل چر دغه مور کوي چې بای مونږ په نقل نه روکه نقل نقل ستوي یا مونږ هم چټ نه کړ نه کړ مونږ په خپل مهنت کوو چې مونږ مهنت کوو نو مونږ کامیابی وو چې مونږ نه کوو بیا مونږ بچی دا مشوم مثال چې کم دی کنه دا د مثال چې کوم دی دا د پوخ بنیاد چې د بنیاد د کورنا کلک ادرې کنه د کورنا مور او پلار نو د بنیاد سخت شي نو هغه مضبوطی نو هغه بیا په خپل خو په خپل رواني چې هغه سره د لګ خواري وکړه لګ مهنت تی ور سره وکړو لګ د پالی بیتی پوي کو لګ دی ور سره خواري وکړه نو دا خو ګلونه دي دی دا خو چې دی ته تاسو ته زوس کوم لار خیم تاسو په هغه منډه وکړي ونه بچی چې زه تاسو ته سمه لار خیم او زه تاسو ته ویم چې نه نقل به نه کوې که د لنم درځي نو داسې کس سره کینې چې سبق ترته خی خپلو کیرونه خویندې کینې یو بل سره محنت کوې چې سبق ترته خی نو تاسو به په خپله پوه شئ خو شوق لرې که دکه شانتې د اسکول سبق دی که داسې د سپارې سبق دی او تاسو یې وایې او تاسو یې نه وایې بیا به د نه ایري جی مونږه چې کله کار نه کوو مونږ د مور کار شو په کار کوېمونږ د مور ځکه کاري چې په دې پاشي او خوشحالی نو بچی دونه دونه پیسې در باندې هم ورکوي او دا دونه غټ غټ غټې غټې بستین چې را په اوږه کړي او دا دونه غټ غټ کتابونه پکې چې زه ویم خدای دا به دا بچی څنګه وي الله دې د له همت او طاقت درکړي خو بچی دا ستاسو د مستقبل دپاره مور او پلار هم جون جوړوي اوس خو ماشومان یې نه پوهېږي چې سبا لوی شي نو همدکې مور او پلار ته به دوا زه خو په خپله ویم یا خدایه که زمونږ په وخت کې سبق ونه سونه به کوه چې څونه ډېر مې ویل شو نو ما به سبق وی خو زمونږ په وخت کې سکولونه چاته چا سکول پېژندنه چا سبق پېژندنه ځکه خو پاتې شو اوس خپه یو لاس مروړو په لاس یې سب نه راځي نو جی دا څه وی هوره یا بی ما می اکثر ما پلا مونږ سبق ما منس کله چن ډبلا کینو مونږ چې زه تاسو مونږ ډبل را کوم را سبق نه دوه دا هم دغه زم د خیر پاروي چې په سبا بیا زم مرګر یو بل تلګی چې ما دونه ماکس واشل تاسو نه واشتلو نو مونږ بم بیا ځان پټو چې نه مونږ ورته نو بیا پټو مونږ څنګه ځنی بیا بي زما ورو چې څنګه کور ته راغیا نو بس په ټلیفون ما لګیا شي ما دونه نمبر غشتل تاسو نه واشتل ما مړو کلم ډیر خوشاله و او ملګرو تکنه نو سونه به خوشاله ده چې ما د ټولو نصیبا نمبر غشتې دي هغه محنتی دی محنت کوي څوک چې شپه ورځ محنت کوي د ځان نه خوله وباسي نو ما خو درته ووي چې بچی که هغه جینۍ ده او که هغه هلک دی هغه به چیرې نه ناکامه کیږي او د محنت سیله هغه له الله ورکوي جی ستا ورور هم سم محنت کوي ښه خبره ده بچی د کسي رونو ته ګورې تاسو هم ورسره کینې چې داسې محنتي رونه خویندې م وي او دکه شانتې په ښو نمبرو پاس کیږي نو ورسره کینې څه زده کړه ته کوې د مشرانو سره کینې چې په سټکي نه پوهېږي نو زده کړه ته کوې خلک ګوره منګ خلک په پیزای ځای شرم کوم کله چا نه د قران شریف سبق ته پوسو کې چنده درځي په دې کې شرم نه کوي بچي چې مال نه راځي یا به به تر ته خوایا بابا ته دې تر ته خوایا په گاون کې چا کرا لړ شي تر ته خوایا د مور نه ته پوسو کې مونږ کې غلط شپې نه درځي اته پوسو کې دا خو د شرم خبره نه ده د شانتي د سکول سبق چې دی تاسو ته نه یادېږي په طریقې نه پوهېږي په چلې نه پوهېږي نو مشران د څه د پاره دي پلارانو خو سبقونه ویل دي میندو خو سبقونه ویل دي ماشاءالله نن سبا خو مور او پلاران ټول تعلیم یافته دي نو الله خدا ملک کامیاب هم دی بچی هغه ملک بابا دی وی کامیاب وی چې په کم کې خزه او سړی دوړه تعلیم یافته اوس خو هغه د جټو وخت نه دی بچی کنه جی ما واه پړې ورسه من سکول نو زه په پر ازیا نو زه مو د نړۍ ماته مو ځای او نیا بی بی زم په شوره کې ما تیز تیز منځ وی زم ما ور ما سره نه ستو چې مال بغلتی دې ماته به خو اوس ما اوس په خپل ایز ده کوم زه په خپل کو نو ګوره بچی دا محنت دی دا محنت ته چې ته محنت کې یو کار لته توجه ورکې یو
سیز له توجه ورکې په خپل به زده کې جی بچی تاسو وی یا کار کوم نو زه پس پوزیشن اخلم شاباش وګوره وته وی زه فرست پوزیشن اخلم نو دا ته کار کې کنه د سکول سبق یادې کنه او چې بیا هغه کپره وړې نو مور او پلار باندې وته سونه خوشحالیږي په جامو کې نه ځایږي خلک د خوشحالۍ نه جی زما ترور سوي وی زه چې سکول ته لاړم مثال کې نو درې لکان نه نو درې ورته چې تاسو فیل دی دا به دې پوځي یو به بل نه نکل کې چې بل به ټیکی نو کا اوس کې یو ډیر هغه لکه لایک یا نو سب هغه نه کوم غلطی کی دي شنو بل به چې یره دی لایک دي نه وکړي چې هغه نو کیا به موږ غلطی دي سره بیا ټول په زه باندې فیل شي نو بچیا ستا خبره بالکل صحیح ده د ګل بدل خبره د وګړو چوسي او نه لایک باندې دی غل څه نه ورزي او په نقل لګیا دي د بل نه نو هغه ته صفه تر جدا دي سې لیکي دا دي سم لیکي کدا دي غلط لیکي او کدا غنه شاته بل کوي او کبل کوي نو کفیل شو خو بس ټول به فیل یا به به او چې خپل دي یاد کړی نو نه به دي پته سلی خوشاله به چې کور ته راشي او به ګوري ته ګورم تاسو ته کنه دین وسان وسه د دې بچو ته به کتل پرچی به ځان تکی خو دې لګیا به چې مون خدا خدا بابا برې ته تاسو کو تاسو پلاران خو هغه وخت چې واړو وته وی بچي پرچی سنگ وکړي ای بابا ډیر خې پرچی ورکړي ټول سوالونه ټیکل زخه نه پوهېږم خو زه به خوشاله شم ما به ویزه به بچی د نیمې نیمې شپې پوری لګي او د لاټین پرانا کې به لګي او چې بجلې بلانا اوس خو جرنیټر رالی او یو پی اس رالی او سس بلا غانې او شیشی رالی تاسو ته خو ډیر سہولتونه دي زما د بچو په وخت کې خدا سہولتونه نو وغي بدله شپې به ولګي د لاټین به مو ته د تیلو ډکو پاک به مکو سپا به مکو د کسې په پکټ کې ناشته میز به وته پروتو او د لاټین پر رڼا کې به ټول سبقونه یادول ولی د ځان له خوارې کړې وي مهنت یې کړو سختې پزان تیر کړې و شپه ورځې پزان یو کړو سکه خو داسې په خو خو کورونو کې ناز دي په گاډو کې ګرځي خو خو ځایونو کې نوکران دي دا بیا داسې یا به جی زمارو روی زمو سکول کې بلا شي الکان فیل شي وی دا ادا په دې پوهه چې نکل زمو لکه نکل ډیر سخت پابندي وی ډیر زیات لکه مثال مو ته درې دلیا دا دې پوهه خلک نکل کلاس ته چې مو ته ائته نکل موقع ملانو شي ټول ډیر زیات وی الکان فیل شي وا نو الکان سبق نه وای کنه چې نکه ماشا الله خې دي تکړه دي کدا کور په کار کسب کی دي کدا سکول په سبقونو کی دي نو غي خواري کوي هم په د کور کارونه پراتی هم هغه کوي او هم د بهر د سکول سبقونه جنکه ډیره کم فیل کیږي چته یې ونی ما ټول ډیره په خو نمبر کې ولا کار خو ټول رزمه چونه دي او ټي وي دي او دا کمپیوټر دي وي خواري شوی چې دا راغلی دی او دی وطناستي جون دی ولا تبا کړ دي خدا پلارانم وته کګ نکی دا مین دی وته کګ نکی کنه مو خو کبلک بچی خو دی خو شو نو پلار برا پس لخت ډنډرا واغشت نو پکور کې به کمورو سپاری سبق لبنوت نو مور بنا پس کټه لخت را واغشت پلار نک برا پس کونټه را واغشت وی به شابه غلی سبق لسی کنه زینو مو خو د سپاری سبق او چې پابندی د مور او پلار د طرفه سختی نو زویم چې هغه بچی به چریم نه خواریږي یا به چریم نه فیل کیږي او بیا ټوله ټوله روس په کوم کوم ولکانو سره ګرځي ناشته پاسته کوي نو د دغه نه سم مطلب ګور استاسو چټیانی دی ټول بکور کې ناشې کا پاکه ته خو بکور ناشې کنه بار ګرځي بکور کې ناشې خکه بچی ملګرو سره خو نه ګرځي د سکول د چټیانو کار کوم ډیره خبره ده شاباش او د دغه سپاری سبق لزی ها جی ښه خبره ده یو خو ګرمي ده سخته ګرمي ده خدای مکه ګرمي به مو وي نو د دینه خدار چې تاسو په دې کور کې د پکی د لام نه داسې د سکول کار کوي یا کور کې خپل رونو خويند سره لوبي کوي نو دا خنه ده خدا تاونه بم بچي د ګرمې نه بم بچي او بل خبره دار دې سره واړو روان شي جی ته نو سره لوبي مو په نه کوم نه سم پر من سم کوم کارم کوم خپل هور سره ها خو چې بل ورځ دراجي کنه جمع جوړي د شخ خپل شترګې دي توري کړي داس سترګو به مالم توري او مالم مول د کشان لکه او باسي ښا او خپل لوپټه به پساره خلوري بچي جنکې تاسو سره لوي شوی یو پښتاني پښتنو جنکو سره لوپټي خوان کوي چې پساره یې چولي جامی خولی اچوی هر قسم فیشن کوی خلو پټه پسروی بچی یا بیبی ما پسرا را هو بیا ما نه راشو ها بچ ګوره
خبره دام ده کنه زرت دام بم پدی لام ډیر خفکی او زمون نبی علی السلام زاره د نامینه شم غم پډیر خفکیږي چې د زنانه په سر باندې لوپټنی الله تعالی پدی باندې ډیر ناراضه کیږي پدی باندې ډیر زیات خفکیږي لوپټه چې هغه خبره چې زمون رسول په خفکیږي زمون الله په خفکیږي نو موږ دی هغه کار ولیکو خفیشن کوي خاصه لوپټه په سره وې اوس دوی او تاسو ځان له مور ته دی ویلا سی وړي وړي لوپټي کاغني نیا بی بی بدل لوپټي جوړ کی او په سره وې ښا او چې خپل خوږی درې ښکارې بچي نیا بی بی سو ما شي مان چې دې کمی نمبر والی بیا د مور پلان پټي ګندې نه خو چې موږ مور پلان پټي ګندې نه خو چې موږ مهنت کو خو نمبر واخلو بیا مور پلان ته خو مور پلان هم خوشاله شي کنه نو بچي جنکی خو د سکول نه پټيږي خو لکان د سکول پټيږي دا چې دی یو خو بل خو لکانو سره کینی کنه په غلط ماحول کې وږي د سکول تخت او ټوله ټوله ورس په لو پره پسی ګرځي نو دا سم لکانم ځان سره بد ملکی نو مور یې وی پلاری وی سکول ته تللی دی وږي سکول ته تل چرته تللی چته ناشتي چې په کم ځای کې ناشتي نو واړ واړ ما شومان دې په سیګریټو امرا واړی په نسوار په نشو ته ما شو امرا واړی نو ما هول دا غي ما شومان غل چې مور او پلار ورپسې لور خو به کور کې دی خو بچي په ځوی پسې به کم ځای خو په ځوی پسې هم ګرځي دل پکار دی ته پوس پختنه پکار د چیرې دې سکول ته لګم سکول ته زویم چې مور لم تلل پکار دی لار لم تلل پکار چې زما دا بچي دا بچي سکول ته راځي روزانه راځي نو اغي ته به علم کیږي اغي ته به پته لګي او چې مور او پلار ور پسې پری دي نو اخو بچي دي اغي خو خپل اخو خره اغي خو نه پويږي نو دغه ما شومان چې بیا سکول ته نه ځنو ته ما ته دا وایي بس پوښي په سبق او اغي بس پاشي نو هغه نه پاس کیږي نه په سبق پويږي او اسې بس بس دی وړي یا بي بي تاسو خبر څه بچي بیا نوکرل جي انټرویو چلی بیا به اسې ورته ناس بیا ولا سوړځي نه بچي هغه خو پټ کی نه پويږي زموږ هم چې داسې لکان چې سبقونه نه وي سکول ته ډډې نه لګي او یو خو بل خو تختی را تختی پټيږي نو په کار دي چې دغه پلاران یې سه هنر تکی نه چې سه هنر یې زده کی هنر هم ډیر ضروری دی د سبق سره وی هنر یې زده کنه وی د کندو په سری کې دی نو وی په سخت کې بم پکار راشي بچي د تعلیم هم یو هنر دی ځکه چې که سبا لوی شي پیغل شي او بیا خپل کورونه مشي له خیره نو که خوده م کدا سی په حالات خو اس پته نه لګي سو سختی راشي سو تکلیف په جون کې راشي نو بنده وی یره ما سره خو خپل نرشته ما خو دونه دونه تعلیم کړی دی که زه نوکری کول غواړم زه په نوکری کول شم زمون پښتانه ډیر خلک د جنکو په نوکرو باندې بد ګڼي و زه ویم نه چې دی لور خور دومره تعلیم وکړو نو په کار دي چې هغه نوکری ته وځي په خپلو لوڼو ادبار په کار دي خپلو لوڼو له حوصله ورکول په کار دي یوازې لکان نه چې مونږ وایو چې لکانم خس کول کې داخل کړل او جنکی به په خوا دی خو نه د غزویم خدي خو د لور هم زما د دې کوم مستقبل یا بی بی جی حضور صلی الله علیه وسلم فرمایي وی علم حاصل کې اېدا پرتا چنتم چنتم او خدای نه دی ویلي چې جنې د ناس له یو لکتي حاصل کې یا بی بی دعا حاصل کې ها دعا یاد کړی دی جی یا بی بی سو کلا کاندا سیا چې مور سکوت لګلی او بیا یې ته مو سره په غمې سر بهونه سکول ځان له بیا سبق یې بچینو دا بی پروا دي کنه دا سې دی په کار کنه دا بی پروا دي نو ما ستاسو د جنکو د تعلیم خبرم کوله بچی چې د جنکو تعلیم خو نن سبا دور کې ډیر زیات ضروری دی سمون په وخت کې خو ساده خلک سکولونه نونو پروا بم نه وا دا خو شکر دی چې تعلیم راغی سترګې مغړې دی با شعور شوې پوه شوې او خيار شوې تاسو وړې وړې له خیره زمانه خې او خيارې پوېږي په خبره باندې ځان ته وګوره څنګه خيارې د یو ډاکټر زې لکم ځان سره بوزم نو تاسو ماته وای نن یا بي بي دغه زین دی دغه زې دی نو هغه فلان کی زین بوټ خورا ته پڑھاول شي کنه چټه خورا له پڑھاول شي کنه کسب بیل مل پکور کی راشي بابا ام نی له ور راشه لوري تو ګوره سونه بیل راغلی دی نو تر اته وین یا بي بي دونه نو زه تاسو خوشاله شم یم الله شکر چې دا نو سان وسی می پويږي یا بي تاسو نه ته پوښو کم جی یا بي بیلم هاته دل باندې لا با خوشاليږي ډیر زیات خوشاليږي بچی الله تعالی خو وی چې تما ولټوا یا بي او ګوره چې زه کم زیم ما دا دنیا څنګه پیدا کړی دا
سورة رحمان هم ویل دي کنه وای درزی په سورة رحمان وای خو غلک په ترجمه ځان پوهیږي چې ته یو ورځ مم په ځان پوهی کم باغې کې الله تعالی سس فرمایلی دی او سس پاک سورة کړي چې تاسو په ځان پوهی کې نو الله وی زما کائنات لټوي او ګوره ځان پوهی کې نو ځان به الله پوهیږي چې تاسو علم حاصل کړي چې زما په شان جټه ښځه ناست دي هغه به په څه پوهیږي زه خو چې دا دونه پوهیږم نو ما د بابا پوهی ما ته د بابا خبرې کوي نو زه یې تاسو ته ویم نو زه ځکه پوهیږم بچی نو دا نه چې په علم حاصلولو باندې بس الله وایي چې تاسو د قرآن سبق وایي د قرآن شریف سبق زموږ دپاره د آخرت له ضروري دی او دا سبق چې کوم دی دا د دې دنیا دپاره بچی ضروري دی مستقبل دپاره جی وګورئ که صبر وکړئ جی نکو ډېرې خبرې وکړو جی ناپاک انسانان د دې لپاره پیدا کړي دي چې دې علم حاصل کړي که هغه اسلامي دینی علم وی او که هغه ستاسو د سکول وی نو دواړه ضروري دي که نه نو د سکول علم چې دی نو چې دا تاسو حاصل کړئ نو سبا به ښه ښکلي په پاکو جامو کې ګرځئ ښه نوکری به درته میلو شي خپل ژوند به م ښي د سره به مور او پلار ښي د سره به رونه خویندې ښي وګورئ خپلو پلارانو ته که نهدواړه حاصلول په کار دي دا آخرت ګټه به م کې او د دې دنیا به م ځان له چلې دا دنیا به په څه چلې نو په دې دنیا کې چې ته بچی هسې په کټ کې ناست یې او خوري او سکي او نه دي مونږ ته نه او دشته او بس په کټ کې به ناست یې او خوري سکي به نو بس بیا به صحیح هېڅ به م نه یي ښه بچی داسې به وکې چې تاسو به کینئ او دا انور داسې په زړېدو دی او زه به داسې چلو کړم چې زه به مانځه له پاسم چې زه زر زر مونځ وکړم ښه ما بچی زه بیا راځم کینئ تاسو او چې به م دله پخه کړم ښه.